السلام علیکم ګران شاګردان ولادي بک چیرې جوړ یاست راځو د نن درس ته د نن ویډیو چې د هغه موضوع دا ده چې موږ ولې د پارت آف سپیچ زده کوو. پارت آف سپیچ څخه مراد نان پرونان ایجکټیو ورب ایډورب پریپوزیشن کنجنکشنز د وینا برخې پارت آف سپیچ یا ځای کلام دا موږ ولې زده کوو. د دې مثال به زه تاسو ته وایم. د دې په زموږ په انګریزي کې د انګریزي په زده کړه کې د دې څومره کردار دی، ډیر مهم کردار دی. زه په دې باندې تاسو ته سر در خلاصوم. د دې بغیر انګریزي نه زده کیږي. نو زه به تاسو ته په انګریزي کې د دې اړین چې کوم ضرورت دی هغه به تاسو ته ښایم. دا چې موږ د دې څخه مخکې نان پرونان ایجکټیو دا ټوله وویله، دا و ډیفینیشن دا موږ ښه زده کړله. نو اوس د دې مثال وایو، د دې دغه وایو، د دې استعمال وایو چې دا موږ ته څه ګټه کوي. زه به تاسو ته وایم چې دا د دې بنیاد دی. بنیاد کوم خلک چې بې پارت آف سپیچه انګریزي زده کوي هغه وخت ضایع کوي، ځان ته دوکه ورکوي. موږ به دونې ووایو د پارت آف سپیچ مثال داسې دی لکه موږ چې سړک جوړوو، د سړک څخه مخکې موږ یو وار باجرۍ، ډبرې او لوک اچوو، هغسې وروسته بیا موږ سیمټ پر اچوو. نو دا داسې مثال لري. اول پارت آف سپیچ زده کیږي، بیا ټنسونه، بیا دغه وروسته انګریزي. بل مثال یې دا رقم دی لکه موږ چې یوه خونه جوړوو، دغه دیوال، دغه څخه لومړی دغه موږ بنسټ اچوو، بنیاد، تادی موږ ورته وایي. نو د دې ډېر مثالونه ویلی شو چې پارت آف سپیچ څومره زیات ضروري دی. خو دا له بده مرغه د خلکو سره د دې هیڅ فکر نشته، هیڅ د دې چې کوم ارزښت دی د پارت آف سپیچ هغه هېڅکله. نو زه تاسو ته وایم چې دا بالکل د دې بنیاد دی. هغه اولین سټارټ چې د انګریزي دی هغه د پارت آف سپیچ دی. اوس نو دا څنګه زده کول دی؟ د دې ډیفینیشن، د دې معناوې، د دې په جملو، د دې په الفاظو کې د دې مثالونه زده کول دی پارت آف سپیچ. اوس نو په ټنسو کې د دې ګټه څه ده؟ اوس نو په انګریزي کې د دې ګټه استعمال څنګه راځي؟ په دې خبره باید موږ سر خلاص کړو. روزمره یو اسانه استعمال خو دا دی چې کله ته یو ورځ وګورې، دا خو اغېزي خبره ده، اسانه، چې ته یو ورځ وګورې ته لیکلي ای ډي جې، که ستا پارت آف سپیچ نه وي زده ستا په دې سر نه خلاصېږي چې ای ډي جې څه معنا، د دې معنا ایجکټیو دی. بل ورځ سر لیکلي وي، د دې څه معنا ورب، د بل سر لیکلي ان، که ستا پارت آف سپیچ نه وي زده ستا سر نه خلاصېږي، د دې معنا ان معنا ناون. زه به اوس د دې ارزښت مکمله بشپړ ارزښت د دې د تاسو ته په ټنسو کې در وښیم چې په ټنسو کې دا موږ څنګه استعمالوو. مثال د خبرې تا ته په ټنسو کې وایي چې ته جمله جوړه کړه. په جمله کې تا ته څه وایي؟ چې ته اول د واره سبجکټ ولګوه، یا ورب ولګوه، یا په دې کې هیلپینګ ورب ولګوه، یا دغه شان موږ په دې به زه لږ درته وکړم بیا به دلته راسو. نو که چیرې لږ خبر دا درته وایم بیا وروسته بیا ښه سر په در خلاصوم. که چیرې هغه تا ته وایي چې سبجکټ ولګوه، چې تا سبجکټ نه وي ویلی ته به څنګه وایې؟ هغه تا ته وایي په ساده جمله کې اول سبجکټ ولیکه، په سواله کې اول هیلپینګ ورب ولیکه. چې ته هیلپینګ ورب نه پېژنې ته به څنګه؟ هغه تا ته وایي ورب ولیکه، د ورب اول فارم ولیکه. چې تا ته ورب نه وي در معلوم ته به څنګه؟ ته به ورب چې شته چې زه ولیکه. نو هغه مین پارت آف سپیچ موږ ته یې ویلي وه، د څه نور څنګه استعمال په دا ټنسو کې راځي هغه به هم زه درته ووایم. لکه سبجکټ موږ ته وایي فاعل ته، کارکوونکي ته. په جمله کې چې کوم څوک کار کوي هغه ته موږ ته سبجکټ وایي، فاعل. مثلا احمد از ورکینګ، هی از ورکینګ، دا کارکوونکی چې دی هغه ته موږ ته سبجکټ وایي. چې پر کوم شي کار روان دی، هی از ګوینګ ټو سکول، he is playing cricket، دی کرکټ کوي. موږ ته کار په چیش روان دی، هدف ټارګټ چیش دی. دی په انګریزي کې وایي چې the affected thing in a person or a person in a sentence is called object. د جملې په پای کې اکثره په اخره کې object راځي، ناون راځي، دا ته موږ ته object وایي، مفعول. نو دا دی بل هیلپینګ ورب، دا موږ ته یې نه ویلي، دا هم د پارت آف سپیچ برخه ده، خو
خو مین برخه مې هغه به اوس زه سر په در خلاص کړم. helping verb مخکې وایي چې helping verb helps. The helping verbs are the words are the main verbs. helping verbs help the main verbs. helping verbونه چې دي هغه د main verb سره کار کوي. د helping verbونه دا دي: is, am, are, was, were, do, does, have, has, will, shall. دا ټول helping verbونه دي. have been, has been، دا چې دي دا helping verbونه دي. که دا ستاسو مخ ته راغله دلته بیا په ټنسو کې چې مخکې ټنسونه وایي ټنسونه شروع کوو بیا به انشاءالله په دې باندې د دې اهمیت بیا ته در معلوم شي چې helping verb څه معنی. اوس نه بیا د دې څه وروسته په ټنسو کې د دې قدر معلومیږي. د فاعل قدر معلومیږي. هغه چاته کله مخکې په ټنسو کې جملې جوړوو بیا تاسو ته وایي چې helping verb دلته ولګوئ، اول helping verb ولګوئ، بیا اول سبجیکټ ولیکئ، بیا helping verb ولیکئ، بیا verb ولیکئ، بیا object ولیکئ. په هغه ځای کې بیا زموږ ته ډېر ښه سر په خلاصېږي. نو سبجیکټ، object او helping verb دا درې مخکې نه وویلي. هغه دا ما دې ته په اسانه پر هغه باندې یوه ویډیو هم زه جوړولی شمه. که بیا دغه بیا به زه یوه ویډیو هم جوړه کړم که ستاسو غوښتنه وه. فعلحال همداسې اسانه سر په در خلاص کړي. نو دا د پارټ آف سپیچ ضرورت دی. د پارټ آف سپیچ دا ګټه ده، دا استعمال دی. په ټنسو کې چې پارټ آف سپیچ نه ستا نه زده ته ټنسونه نسې زده کولی، ټنسونه چې نه زده ته ژبه نسې زده کولی. مننه. که ویډیو خوښ شوي سره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. مننه.